بسم الله الرحمن الرحيم. دی وخت کې مون پمر کې ولاړ مفتی سردار علی حقانی صاحب دی او مون سره زمون غرور عبد الوهاب صاحب ولاړ دی، شاته قاری عثمان صاحب دی، بای اتف صاحب دی، د نوخار د سوشل میډیا ورکر دی، زمون اهل سنت والجماعت دی د نوخار. او دی وخت مون پمر کې ولاړ یو تاسو ته مفتی صاحب د محسن اشغار وای هغه له غور سره واره. بسم الله الرحمن الرحیم. دا مری ته مون مرګر راغلی یو زمون ذیل نو شیر اهل سنت والجماعت مرګری دی. چند اظهار ذکر کوم. محسن شهید رحمت الله علیه وی د دی بوتانو تاویدل زمون نه چرته کیږي، د دی بوتانو تاویدل زمون نه چرته کیږي، لات او منات تا رب ویل زمون نه چرته کیږي. ماشاءالله اولاد جنگوی د وینې جوش زمون نه تل نه دی. ماشاءالله لا د جنگوی د وینې جوش زمونږ نه تل نه دی، کوپر شیت پزان منل زمونږ نه چرته کیږي. ماشاءالله ماشاءالله کوپر شیت پزان منل زمونږ نه چرته کیږي. او چې تبرع په اصحابو عبادت غنی سوک، چې تبرع په اصحابو عبادت غنی سوک، دا سی کافر مؤمن منل زمونږ نه چرته کیږي. دا سی کافر مؤمن منل زمونږ نه چرته کیږي. او مات زړه يم ستا غمونو ملمنو سره خوشحال يم، جړغونی ترنم يم ترانو سره خوشحال يم، خندا مو هم یو ده جړا مو هم یو ده په خوشي بیابان کې لی و نو سره خوشحال یم. او زمیر می د غلامو عادتونو مخالف دی، زمیر می د غلامو عادتونو مخالف دی، آزادو غیرتمنو پختنو سره خوشحال یم. او ټیټستر کی زندگی می پکار نه د شیش محل کی، ټیټستر کی زندگی می پکار نه د شیش محل کی، مفتون توت سنگر کی میړنو سره خوشحال یم. توت سنگر کی میړنو سره خوشحال یم. ډیر مننه صحابه کرامو د عظمت ناموس دفاع هر مسلمان د پاره ضروری ده، هغه د وجه نه ټول مسلمانان لمونږ له پکار دي صحابه د عظمت ناموس دفاع د پاره خپل ځاونه وقف کو. واخر دعوانا ان الحمدلله. السلام علیکم.